فوج دا ملیشه دا پولیس دا خلک ویایي چې توس د میژ مدد وکړي څه قسم امداد یې روخه غوښته چې په میرچه ورو سره کښېنه ټیپک ورو سره وخله چوړه ورو سره وخله دا فوج چې دی دغته دا ټیپک میژ توس ورکړی دی دا حکومت میژ توس ته یایي چا ته یایي میژ توس عوامي ټیکس ورکوي دا فوج ته ټیپک مشین میژ توس ورکړی دی دا چې کیم کارنل دی د دغ سره ویګو ګاډي یا ټویټر لټ کروزر دی یا بل شای دی دا چا ورکړي دي دا میژ توس ورکړي دي دا د قبیله چې په شس کورینه کالجینه چې سابق وایي دا چا ورکړي دي دا پیسې دا میژ توس ورکړي دي دا چې دای په کیما بنگلادیش پندیږي دا چا ورکړي دي دا میژ توس ورکړي دي وس پتا نه تر ټولو نور امداد شته اردلیم هاور کړای دی چوکیدورم هاور کړای دی بیورم هاور کړای دی د دچ په کورشه شزینا دواتم دوی درې شزینا نکاره هنی ولې دي خو یو خبره بیا شته که دغه باوجود یې دا نشي کړی بیا د مو سره یو بل ځای وشته چې بیا د جمار وکوژه د سټارینا هتل روکا یې د ګاډي نه حقیقه یې د بنگلې نه هاوزه دا چې تو شزه خدمت ته مشزونی نیولې دي دا د هتل مو کورتا روشي دا چې تو زمون په امریکا په برتانیا سبا کې ادارو کا چې مولا ولا شو او ته چې دای منډه لوټ شازوي ستونه امداد نه غړوي زف او جیش ولته عوام شي منډه دریما او یې چې زه خدمت کوم ټیک تو ته خدمت کې زه ډیر شو ورته ویایم خو ولې چې د مو په معیار پیراوي زه بل ملک نه پتون ځکه نه غاټو خو چې مو ډوک څوک در خایو نسی زه پتو نورا تیرا ډیرا نه وای خو چې د مو د کور حفاظت د شکل چې ګاډر خایو نسی زه پتو نورا تیرا نه وای خو کم از کم دا وکړه چې په دا علاقه شه پروت چې 25 کسان ټیپک ځل په تور تیر نشي چې شپه غونډ کلای لوټ کو دا امن ویل نه دریمي ډیر خلک نوستي پښتون فضل رحمان محمود خان چکزی اسفندیار منظور نور ډیر پښتون نوستي دا سره اکشن واستل د میډیا اول پښتنه پکړه چې دا امن ویل نه دریمي ار چوخ خپل ځاو برکو میش تو سانو استشپارس په دا خبره ژاغیږي چې دا امن ویل نه روڅي یا تو څه د ار ساړي پزله شو ګوشای ځواب دی منظور څه ځواب ورکړای تو ستا پته شته ته منظور ځواب در وشایو منظور ورته ویلی وی چې لکه یو کی تا چې سپای ولويږي مثال یې داس ورکړای د په مو په خبره شو لش پار کی مثال یې دا ورکړای چې لکه یو کی تا چې سپای ولويږي چې دغه ته دا چانی کوړوي کی لاس کې زیرو ډاکاوي دا په ډېر عمر صفا نشي او دا په اسلام کې د میش په مذهب شه مسله هندو چې په دا کې یای نه صفا کیږي ا چې کیم سپای په شپروتی پاو څکه په شپرژدوي کار وبوسوي چې آس پای څنګه وبوسه بیا پانا باندې برو بهار کې بیا دا کې یای صفا شي په دا علاقہ کې د امن ته رتلل پلیار شو رکاوټ اسپای دی دا سپای څه شدي دغه په انګریزي شه یای سټریټیجیک ډیپ پالیسی د میش د پاکستان نلایق زنلایق ځکه یې زنو په شتاکړاوي ټول نوي خو زنلایق د زن نلایق جرنیلونه یو دا پالیسی جوړه کړې و چې سټریټیجیک ډیپ پالیسی چې په دوه علاقہ شاو چاليږي انا کما شولا د چې پوره چې دغه پالیسی لکه یو ونه چې وی دا سفیدا چې دا دله شاخوي دا ته کور نه ونه کوشش چې اغونډه ولیر وخوږي په هار یو چاوي چې وچاشي دغه پوره د علاقې ته یې به په پینا بند کوي فصل خروپاوي ارڅ شي بربودوي داس دوکا نه دو د هغه پوره چې سټریټیجیک ډیپ پالیسی ورکا نشي لره نشي دا ته زدا د سپیچ کی منظور ورکړی واغه مثال ورکو دا ته امن نشي رسلای یوارز باجوا ورسره د نور ډېر سیاستدانو نه په باند کمره شه په باند حال شه د نن میټینګ وو په میټینګ شه باجوا دا خبره وکړه چې پوسټاله بون روغل دا ته په میژو دغه اثر لويږي چې دغه د پوره تیاری وکي محسن تا ورتا وویل چې ورسره نشته دی په اثر ویل نه لويږي ایران ورسره نشته دی په اثر ویل نه لويږي آذربایجان ورنږدې دی اثر یې ویل نه پیلویږي ترکی ورنږدې دی اثر یې ویل نه پیلویږي ازبکستان کرغیزیا دا ورنږدې دی اثر یې ویل نه پیلویږي خو تا دا سټریټیجیک ډیپ پالیسی بدله کا دا سپای د کې نه اوچوا دا ګوته په دغه شماوه یا په دغه ګاند شي دستی دا خبره حال دو یعنی امن ولرو چې دا ټکاش دا کې چې سټریټیجیک ډیپ پالیسی بدله شي نن د پی ټی ایم دا خبره د میش دی چې دا سټریټیجیک ډیپ پالیسی دا مزید بدله شي چې په دا علاقہ شه امن روشي
دا ټول خلق مسلمون دی میش څوک هداس نه چې د اسلامي نظام خلافي دا ته ټکې په ټول ملک نه شي کیږي به ټکې نه بغیر یو ملک نه جوړیږي خو خالی د سټریټیجک ډیت پالیسی باندې کدا ټکا یو مالک وکړله ها بیا د سار پریوي زه ډېر په جوته خبره کوم چې په پیږي پټه خبره مزدانې دي ځکه مې چې سپینه کې دا ټکا مجبوره وکي کس سپینه کدا یو تسلیم طالب وکړو ها بیا سار پریوي کدا طالب هاو کو چې ډېر عمر په جنگ تر کړی وي پانا باد روغلوي دغه سار پریوي کدا مفتی وکړو ها سار یې پریوي بیا ته په پنجاب شه سار ویل نه پرې کېږي د سنټوریز غونډه غټ خو مو جوړ کړی نه دی لیدلی مې نه دی که تو سنټوریز لیدلی دی دا غټ بلډینګ دا ته شته دا خروپي څه دو میش زه پاشتین لارو بر پاشتین د سټریټیجک ډیپ پالیسی شکار یم میش دا پالیسی نه غوړي داسې خو هر سړی ژغ کو چې زه په پی ټي ایم شه یم په حقیقت سره چې دا د میش خلک په پی ټي ایم شه دي پی ټي ایم دای څه شی پی ټي ایم دا دای چې په دغ بار دوی شه ماین کله څوک وورځوي میش تصویر شي حکومت ته وایي چې دا ماین لرې کا یو مفتی یو عالم میش توستایي چې پلیار راونو یو تیژه پلیار شه دا سټاک ورکې پڅاګه کې دغه څومره غټ صوب دی دا ته تبلیغي ویډیو موجود وي چې دغه تیژه دار صوب دی که بیا چیرې میش توس د دغه علاقې نه یو ماین چې دا قانون نوي شپېته کله بعد څوک ورځوي دا داس لري کې دغه صوب شته که نه زه په دا خبره باندې یوه مفتي یوه عالم یوه تبلیغي ته دعوت هم ورته که سول هم ورته که سیناتي هم ورته که چې په دا دور ته خطبه کښې د تیژې په زوی ما نیت کا دا سول ورته که مفتی ته که عالم ته که مالک ته که مشر ته که چې د خدای د پوره ځانډنه خبره وه ویس اسلام چې دی په دغه ماین باندې هله ژغا کا اپلای کا دا ملوته په دارالدین کې جما شه وویایي چې د تیژې داره صوب دی و خلکې د ماین د لره کولی څوره صوب دی د ښځو نه پښې وورځولې د میش په چغمالي کښې 3 کسان وړکي دا وستېره زه مخ شه وورځول دا تقریبا 200 ته نږدې تعداد دی خو چې څوره ماین هشاخ شوي دي د دغې سوړو روغنه ونڅه یې بې وخلي په عمر اډه شی وار ژړکای ورځولی و کیزه دا ته عمر اډه نه ردله خوړه دو دا ته ساړي ورځولي چې چا سره نږدې جاماته د خدای د پوره لوشته کې چا څوک چې زه خپل مفتي عالم ته یم چې په جماشه دور ماین یت کا لوشته کستای بله دا چې چې یوه بیمور پښتنه وکړي ډېر صاحب یې دی بالکل یې شته دی میش انپړي میش جاهلي میش ته پته نه لګي عالمون د میش سار سترګې دي ویس چې یو سړی په جیل شوي میش سره پاچې تللی و اسلام آباد ته توس ته پته وي چې پی ټي ایم اول در نه وه بیا مو پوښتنه ځنه وکړه چې دغه در نه څه فایده شته وي چې خدای د خور نه که میش خو د ورکې خلک د غوښتلو د پوره رواتلي په جیلي نشه خلک یې دغه پوره د یو حدیث بیان که خو پاشه پلاکي نه په کروړي نه صاحبیت که دور ته دا میش ته خپل مفتي عالم چې دی د ورکې خلک په خبره په باره کښې وویایي داسې ته وویایي چې د حکومت ګرام دی چې عدالت ته نه مخشي کوي داسې ته وویایي چې دغه چې دا ښځه نو ستا د داره کولي نه شي د دا پته نه لګي چې دا یو مړ وي که ژوندی وي غضب واریږي په دغه محکمې باندې په دغه ایجنسۍ باندې په دغه فوج په دا پولیس باندې چې د هغې سړي بندیباس نه کړو فرغون وي چې دا راوړکي الول کړل مړه یې کړل 100 یې مړوي 200 یې مړوي 50,000 یې مړوي 70,000 یې مړوي لاک یې مړوي 2 لکه یې مړوي زه وایم چې 10 لکه دی مړوي د افغانستان نه د میش د دغه علاقې د پوره په دغه لرو بر پښتون وطن کښې څوره وړکي څوره زنانه څوره خلک مړ شو خو داسې ته ووایي چې د وخت فرغون آیا د وخت فرغون شته بیا که نه شته خدا خو درویغ دی چې فرغوني وي سالولاوي که فرغوني الولاوي خو مړ دی په غیا ګرځوي په کاټ لوی وژدا باډې دو دغه فرغون دا دا یت کو دای دا مهرباني وکړو د عالم مفتي د میژ تو سے کلی ملو مشر مالک چې دای دا وایي چې د وخت فرغون څوک دی که میژ توس وخت ته وراسي چې کله درېمې چې د خپل اوس په مردوړ نه کړي بده خبره کوم چې بیا میژ توس فرغون ته پګړه خو نه کړي په سر خپل غالوي 12 بلین ډالر روپۍ کې یعنې یوړلې په آسټرالیا شی جزیره پې جوړه کړې دو چې هغه یې دعوې بیا یې چې دا خو ته فوج باد نومیاوې یوه وې چې چېرې هیرویني وه بیا ګوړه ته زړه شوی و ګوړه یې خوړله وې چې بیا په کال شیري وه بیا ورته ویل چې د کندوره دا خو د که ګوړه وي دا را خواندې نشته بیا په دغه رنګ خو که غونډ فوج وي قسم دی چې حکیم یې ګوړه یې کال پارک ته چې پناه بیا خو ډېر پارک ته
ایزو د پی ټی ایم ملګري د مظلومین ملګري په خپله د ظلم شکار میش سره پیسې لکه نور خلک دغه نه وي همیشه مجبوریم دي خو د دغې مظلوم خلک ته ورتګ دی پوره دغه امداد کړلی دی پوره دا ته یو ملګری بالټۍ ګرځوي د غاجر جرنلون یایي چې امریکایي ورکوي او دا دا ویستو میشتوس امریکایي څوک برطانیا دي او دا ته لږ لږ غا ور وچاوستی امداد ور سره وکستی جزاک الله ډېره ډېره شکریه